Bismillahirrahmanirrahim. The user defined data type, the completion نبات مونږه the string data type with the string libraries کې څومره built-in function دي دا د demonstration لپاره properly په programming example باندې start واخستو په دغه programming example کې به مونږ د string دوا function د string libraries دوا function یو موږ سره size function او دویم موږ سره length function د string لپاره دا دواړه استعمالیږي نو دا به موږ demonstrate کوو موږ دلته د string library include کړله ځکه چې دا length function او size function دا دواړه موږ سره په string library کې define دي دلته موږ .h extension نه لګالې نو دا مطلب شو چې دا د C++ library ده دلته موږ په C++ کې د string type چې کوم built-in data type ته دا include کړلو او دلته موږ شی وکړلو د دغه variable هم جوړ کړو د string type variable او د دغه declaration plus initialization په دغه یو step کې موږ شی وکړلو موږ declaration هم وکړلو او سره موږ static initialization هم وکړلو اوس پس ته دینا موږ دا کوم variable s ته په دغه s کې موږ سره computer دا string word دا assign شولو په دغه equal operator باندې اوس موږ غواړو چې د دغه سایز کلکولیټ کو په دوه ډیفرنٹ طریقو باندې د لینث په ترو باندې او بیا ورسره د چشي د سایز په ترو باندې دلته موږ کمپیوټر ولیکلو او دلته موږ د اس ری انیشلایز کړلو د ساينس نه نو دلته به موږ په لینث باندې د کمپیوټر چې کوم لینث یا سایز دی دا آئیډنټیفای کو او دلته به موږ د کمپیوټر چې کوم د ساينس موږ سره سایز دی د سایز باندې آئیډنټیفای کو زه به راشم د پروګرام خدلته که تاسو وکړو نو دا موږ سره د string function دی د string function د string په object سره به dot اصل کې دلته موږ سره دا is چې دا is an object کار کی نو په دغه object کې موږ نه صرف ډیټا سٹور کولای شو بلکې مختلف قسم فنکشن هم موږ استعمالولای شو یا کال کولای شو نو دا length موږ سره یو built-in function دی د string د class په دغه سره موږ د length function چې کال کو نو دا چې څومره number of character په دغه word کمپیوټر کې وي نو دلته به موږ سره په دغه length سره return شي په دغه کې به موږ سره یو numeric value return شي ا numeric value به موږ سره size وخی یا number of character وخی په کمپیوټر کې بیا دلته موږ ساينس چې کوم دی دا assign کړلو دا چې شي تا دغه same s تا مطلب دا previous value موږ override کړله دلته په سایز چې کوم built-in function دی په دغه built-in function باندې موږ د s سره د سایز function کال کړو نو دلته به موږ لا numeric value راکړي چې هغه موږ سره وښیي number of character یا موږ ویلی شو چې size of science زه به دا پروګرام کمپایل کم کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی دا به زه رن کم چې رن مو کړو تاسو کتای شو چې موږ سره په کمپیوټر کې څومره number of character دي 8 دي او چې کومې موږ سره ساينس دی په ساينس کې موږ سره number of character دا څومره دی 7 دي نو د دوه مختلف قسم string type data د موږ number of character calculate کړل په different دوه function باندې چې یو موږ سره length function دی او دویم موږ سره د size function دی نو موږ سره اوسېږي مختلف نور پروګرام کې راوند اباوت 40 پورې پروګرامینګ اگزامپل باندې به موږ مختلف قسم چې کوم مختلف یوزر define یا مطلب دا چې د string type کوم define functions دي هغه function به کې موږ demonstrate کوو